په دوبی کې د افغان سوداګرو د ټولنې مشر عبیدالله صدرخیل وایي د هیواد 80% سوداګرو په دوبی کې پانګونه کړې ده. صدرخیل په هیواد کې نامنی او د فرصتونو نشتون د سوداګرو لپاره لوی ستونزه ګڼي. د نوموړي په وینا همدا لامل دی سوداګر خپله پانګه له هیواد څخه باسي. صدرخیل په خبره کې افغان دولت د سوداګرو پانګونې لپاره یو مشخصه پالیسي جوړه کړې، افغان سوداګر به خپل هیواد ته راستانه سي. افغانان راځي په اماراتو کې سرمایه گذاری کوي. د دې مطلب دا ده چې هلته اول خو تجار هغه ځای کې سرمایه گذاری کوي چې هلته امنیت وي. هغه عمده سبب د دې دا ده چې امنیت نشته او دوم سپورټ نه لري د حکومت دخوا نه. په دوبۍ کې افغان سوداګر وایي د ناامنیو او د دولت د نه پاملرنې له امله پانګه له افغانستان څخه ایستلې ده. او وسو افغانستان کې چې دا بس کاروبار بیروزګاری ډیره زیاته شوله او امنیت هم ډیر خراب ده. روزانه انتحاریان دي، ډیرې لانجې مسلې زیات شوي. په دې خاطر دلته مو کاروبار ځان ته سیټ کړو، که چیرې دلته یو بزنس شروع کړو یا ترانسپورټ دلته ښه شي. خو په افغانستان کې داسې و چې کله موږ دا کار کوو او کارونه هلته سره کمزوري شو، سره ختم شو، هلته امنیت نه، موږ د دې په خاطر راغلو دلته ځانونه را وباسل، د خپله سرمایه مه دلته شروع کړه، ځکه چې هلته د موږ موټر او د موږ سرمایه ته ټول رانه وسو، ټولو ته مخطرې وي. په دوبۍ کې د افغان سوداګرو ټولنه وایي ولسمشر اشرف غني عربي متحده امارات ته د سفر پر مهال له دوی سره ژمنه کړې وه چې د افغان سوداګرو ستونزو ته به د حل لار پیدا کړي. اقتصادي کارپوهان وایي له هیواد څخه د پانګې وتل به د بیکارۍ کچه لوړه، یو ستر ناورین به رامنځته شي.